بسم الله الرحمن الرحيم حامد ومصلي محترمين یو محترم رو دا پشتنه کړی ده چې موږ دوه کسان شراکت سره کوو. زما لک روپۍ دي، د 50,000 روپۍ دي. دی کار کوي، پیسې زما ډېرې دي، نو بس ګټه او تاوان مې سره نیمی ده. دا څنګه محترمینو په شراکت کې ګټه پر خپله مرضي تقسیمولی سي؟ مثلا د 1,00,000 روپۍ دي، هغه لږ ګټه اخلي، دا بل 40,000 روپۍ دي، هغه ته ډېره ګټه ورکړي یا نیمی نیمی سره ګټه ورکړي، خو تاوان نه سي تقسیمولی په خپله مرضي. تاوان به د سرمایه پر سر وي. که د چا 1,00,000 روپۍ وي، هغه به د 1,00,000 روپو تاوان وړي. که د چا 50,000 وي، د 50,000 تاوان به وړي. که د چا 40,000 وي، د 40,000 تاوان به وړي. چې څومره تاوان راغلي، هغه به د سرمایه پر سر تقسیمیږي، د افرادو پر سر نه تقسیمیږي. چې څومره سرمایه ده، هغومره به تاوان وړي. نو په تاوان کې په خپله مرضي تاسې نه سي یو بل سره تاوان اخیستلی، ګټه په خپله مرضي تقسیمولی سي. فتاوا قاسمیه جلد نمبر 40 صفحه نمبر 8. په حواله سره د فتاوی علمګیری جلد نمبر 2 صفحه نمبر 324. بدایع ثناء جلد نمبر 6 صفحه نمبر 28. شامی جلد نمبر 6 صفحه نمبر 400. والسلام. ستاسو د دیني پوښتنو ځوابونکی مولوی عبدالرحمن سمین صاحب.